اے د توچای واړه ګنګه خړی میرا وګرځول ستا انتظار په اوبو وړی میرا وګرځول ستا انتظار په اوبو وړی میرا وګرځول اشنل منزونه کزه کړی میرا وګرځول ستا زرزری ټیک خدای خبر کوم خطب خې کړی وې ستا زرزری ټیک خدای خبر کوم خطب خې کړی وې د توچای واړه ګنګه خړی میرا وګرځول د وزیرستان غږ درنی مینولې سلومینه مې ومنې په دغو میډیا شریخ جوړو خوشولو وستای د ځنګړې خبرونې روخانه ستوري سره د توسې په درونه حضور شي حاضر شوی کتین کې دا وخت زه د شمالي وزیرستان انغر کلی تر غلای او د دریا ټوشي په کیناره د یو درین شاعر غمزده وزیر سره نوستیا او کوشش کا چې توستا د غمزده وزیر خبره او د غمزده وزیر د خوانه ډاک اشعار و توستا وړاندې پیش کا نو د توسې نومې هیلوی چې تر اخره پرې دا خبرونه د میش سره اوروې غمزده وزیر ډیره مننه او شکریا دې ادا کوو چې میشته د خپل قیمتي وخت وایست په ټوله مخشه کې د وزیرستان غږ خوشحالی دین کې وکاتین کیتا لانډه پیژندګلی وکې مننه امین وزیر صاحب اول خو زه د تو ډیره ډیره شکریا ادا کوو چې ته دا مر لرې زینا ته موتا روغلل او په دامرا دا د ژمی موسم چې ایسو د ژمی موسم دی سوړ دی او زه د تو اول ډیره شکریا ادا کوو بیا چې مو چې کیمه د بیج ژوند دی دا تقریبا د 2008 نه شری شوی دی او دغه دیار لسه کوله شي چې زه دغه شاعری سره شاعری کوم او بیا د مو تعلق د شمالي وزیرستان میرانشاه تحصیل میرانشاه غر کلی سره دی او مو چې کیم زده کړې کړی دی او د لسم پیرې مې په سکول سے سبق ویلای دی وغه نه بعد مې فرسٹ ایئر او سیکنډ ایئر دا مې دغسې پرائیویټ هم دغه نه کړی دی بیا په دا نه مخشه بیا مو سینې را تعلیم نه دی کړی دی غربات یې وجه نامونه بیا خپل تعلیم پوتر شو او په نن سبا وخت زه خپل میش په کلي شي خپل یو شخصي سکول دی بس پاشه د خپل کلی او د وطن بچون ته سبق یې په سکول شي دی و د معلم و د سرغه استوس په حزب پښتنه زه ډېرې کول نه خوړه د یوه پښتنه او یغ نه بده او د تو نه غزل او د تو کلمینه کتینګی ته پېښ کوي قدر ته وایي چې څه شي داسې مجبور کړلې چې شعر په لیکل دې پېښه وکړله دا خو دا خبره دو کنه چې هغه یو شاعر دی کنه څه خو ویایي چې هغه کا شاعري داسې سوکا وایي کنه ټول هر سړی شاعرونو هر سړی یو شاعر وایي کنه خو بیا دغه د خدای د خدای طرف نه یوه ورکړه د کنه چې دغه ډېر کم خلته ملويږي خو غنی خان بابا چې ویي چې د شاعر سړی ژوند داسې وي لکه امنګر نه وي چې خطا زنه وخیر جاسیر لغاړ شي په غرمه بد لګي سوړه بد لګي شاعر سړی ژوند ډېر سخت وي کنه ډېر تریخ وي شاعر سړی خو ډېر حساس وي او چې وي ځنه خلک وي چې زه شاعر وای هغه وای دغه وای خو د شاعر سړی ژوند ډېر تریخ وي کنه حساس وي د آر شي بندې دی کنه خاوي او داسې غا خو نشته کنه خو بس ایواړي کول نه مې دغه سره شاو کو د پښتو ادب سره د شعر او شاعرۍ سره کنه د شاعرونو قسمه قسم شاعرونو کته بینو مې قتل خو بس داسې وخت روغی چې مخ پلغه داسې بس غزل غامې ولیکل کا د خپل خوښې وړ کلامینه میشته پېښ کې او اوریدنی کې ته پېښ کې نو د تو ډېره شکریا او ډېره مننه وي هر هغه کنه زمې غزل وي چې د تو د خوښې وړ وي نو میشته او قبیل وي مهرباني وکړه دا یو نوی غزل دی چاته مې ویلای غنه دی اورم بیا په نوی رنگ موسیقي اورم بیا په نوی رنگ موسیقي لیلا دستا د بنگړو شړنګ موسیقي او شعر ځان به در شمې په لمبو نسیزي کچر ته خوخه کړه پتنګ موسیقي او د دو تر مخه یې توهین ما کوي د دو تر مخه توهین ما کوي د هر پنکار وی نام او ننګ موسیقي.
شیر د امین صاحب چې د ستړي ژوند ستړیا پر او باسما د ستړي ژوند ستړیا پر او باسما د ستړي ژوند ستړیا پر او باسما اورم چې کلا شمه تنگ موسیقي وا ډیر ښه اسلام صاحب اخری مقطع دو چې حالات 24 نما و ویریګم حالات 24 نما و ویریګم حمزه دا بیا به اخری جنگ موسیقي ډیر ښه ډیر ښه ډیر په زړه پورې داسې نر کلامی نوی بلی دای غزل دای چې له دنیا سره مې دومره سرشتا و له دنیا سره مې دومره سرشتا و له دنیا سره مې دومره سرشتا و هم دل ته پکې ورزوا او هم شپا و ډیر ښه او شیری دای چې مزاحمت یې د تیارو کولې نشو مزاحمت یې د تیارو کولې نشو تر سهار به زمونږ ډیوا مړه و شیری دای چې بے لا یار ببل څوک پکې میشته شي بے لا یار ببل څوک پکې میشته شي د زړه کوربه مې تړلې دروازه وا را پسې به تیارې د گردشونو را پسې به تیارې د گردشونو ما غوسته به د خپل وجود سایه وا او شیری دای چې تر چا پیر و سمندر د تخبیرونو تر چا پیر و سمندر د تخبیرونو زما زړه څه د خوبونو جزیره وا مکتای دو امین صاحب چې حمزاده هغه جنۍ په نوی توپ کې حمزاده هغه جنۍ په نوی توپ کې په ورغوی یې لیکلې ستا نامه وا ډیر ښه ډیر ښه ډیر په زړه پورې نیولې مې په ځان باندې روژې د چاله مخه نیولی می په ځان باندې روژې د چاله مخه ماتیږي رانه هر ورځ توبې د چاله مخه او په مثل د پتنګ غوندې هجر کې ستی شوم په مثل د پتنګ غوندې هجر کې ستی شوم په تن باندې مې بلې دي لمبې د چاله مخه او اسلام صاحب دا شری دی چې راپاندا د جنۍ لکه زمونږ ملي بیرغ رپاند دا جنۍ لکه زمونږ ملي بیرغ ولاړه له سهره په بلې د چاله مخه امین صاحب بل شعر دی چې شوی دی په دې باندې تړون زمونږ د مینې شوی دی په دې باندې تړون زمونږ د مینې حرامې دی په ما باندې نشې د چاله مخه دا بل شعر دی چې اثر خو به یې خامخا زما په مخ کاروي اثر خو به خامخا زما په مخ کراوی چې خورمه تر سهاره وي خشپې د چاله مخه او امین وزیر صاحب اخري مقطع دو چې قوم یې احترام زغم زده لکه حرم قوم یې احترام زغم زده لکه حرم ګران دی په ما خپل کوسه د چاله مخه ډیر ښه یو بل غزل دی امین وزیر صاحب مطلع دی چې کلا کلا مشومان شي سندره کلا کلا مشومان شي سندره کلا کلا مشومان شي سندره بس پنه خبره وران شي سندره واجی ډیر ښه کلا کلا مشومان شي سندره بس پنه خبره وران شي سندره او چې خېږي زمزمې لغره کورا چې خېږي زمزمې لغره کورا خدای دومره دې ارزان شي سندره ډیر ښه ډیر ښه مې وزیر صاحب شری دای چې کړي پالنه هاها د زړه په وینو کړي پالنه ای ها ها د زړه په وینو چې په چا د ځانه ګران شي سندره او شری دای چې هغه څوک دی خپېری ور سره ناسي هغه څوک دی خپېری ور سره ناسي چې د خلینه ای روان شي سندره او اخري مقطع دی چې بیا به غم ورته د شک پسترګه ګورو سلام صاحب بیا به غم ورته د شک پسترګه ګورو غمزاګه که مسلمان شي سندره د یو غزل دی امین صاحب چې د خپل وجود نه مې وخپل تصویر تصاور کړي د خپل وجود نه مې وخپل تصویر تصاور کړي د مصور ته مې په ژوند دغه سزا ورکړي حاجی ډیر ښه او په کوم ورځ مې چې غختنه د خپل حق کړي دا په کوم ورځ مې چې غختنه د خپل حق کړي دا په هغه ورځ ملا زما خلاف فتوا ورکړي حاجی ډیر ښه او شری دا چې پکې
پکې هر څوک د خپل خوخې مفادات لټوي پکې هر څوک د خپل خوخې مفادات لټوي زما وطن یې دی په خوله کې د بلا ور کړای ډیر زبردست ډیر شدای ډیر ششر دی هم د داس او بل سری دی چې زما څه حق چې خیست په تبر ورې ژوم زما څه حق چې خیست په تبر ورې ژوم د پورې غره ته خو قدرت خپله ښکلا ور کړی زما څه حق چې خیست په تبر ورې ژوم د پورې غره ته خو قدرت خپله ښکلا ور کړی او امین وزیر صاحب غایدو مکتادو چې غمزاده غغه د زندان تورو تمبو شاته شول غمزاده غغه د زندان تورو تمبو شاته شول چا چې د خار د تورو شپو شاته رڼا ور کړی ډېر په زړه پورې غمزاده وزیر صاحب ډېره شکریا دې ادا کوي او په زړه پورې کلامینه دې پېښ کړل امید ده چې دې کتونکي خوشحوي وي په خیر شي که خوشحالي دین کې کتونکي ته یو کلام پېښ کړي نو بیا اجازات غواړي ورنه وطن به واغوندي زمونږ د خوبونو تصویر وطن به واغوندي زمونږ د خوبونو تصویر چرته پورا به شي زما د ارمانونو تصویر نو رسول محمد صاحب شعر دی چې له مرګه پسته چې ارمان د پسرلو رانه شي له مرګه پسته چې ارمان د پسرلو رانه شي ملګرو جوړ مې کړی په قبر د ګلونو تصویر او شعر دی چې هر یو وګړی به وي پټ د سوکلۍ په کالو هر یو وګړی به وي پټ د سوکلۍ په کالو په هر یو مخ به وي ښکارا د سحرونو تصویر او امین وزیر صاحب شعر دی چې دې درمسال په دې بوتانو کې سکون موندلی دې درمسال په دې بوتانو کې سکون موندلی هره خانه کې مې د زړه ستا د یادونو تصویر او امین وزیر صاحب آخری مکتای چې غمزاده ټول د نړیوال ضمیر خبرې کوي غمزاده ټول د نړیوال ضمیر خبرې کوي زما د خار په هر یو ګوټ د وحشتونو تصویر ډیر ښه زما د خار په هر یو ګوټ د وحشتونو تصویر کتین کې د نن ودی میژو ځنګړي خبرونه د حمزه د وزیر صاحب سره نو امید چې د خبرې د کلامینو په توس شلګولې وي حمزه د وزیر صاحب په آخري شي کلان پیغام کتین کې تعبیر کې نو مننه ودی مو بس کتین کې تاو د تو پروګرام اوریدین کې دا پیغام دی خصوصا پښتون ته کنه چې دې د خپل میان شه دې ورنې غوند ژوند تیروي او په ژوند شه ژوند بیا نر درې میمست ته پلوس شه کنه دا انسان ته یو ګټه ملويږي او دا ژوند دا سړی بیا داسې تیر کو کنه چې ملګری دې دا وی او خپل غنوې کنه سړی نوی په خپا کنه چې په زول ژوند متر کړه دی و بل سره مینا کېسته او په و بل باندې خپا کېږي او دی و بل سره امداد کېسته کنه ډیره مننه کتین کې د نن ورځې میژو ځنګړي خبرونه روښانه ستوري او د یو تکړه ستوري د تکړه شاعر حمزه د وزیر سره نو امید ده چې د نن خبرونه او د توس د خوښ وړ ګرځېدلې وي کتین کې توسې کلی شي علاقه شي داسې شاعرون ملګري وي چې د کیمرې په سترګه مخ شنوي روغلي نو د وزیرستان هغه د ځنګړي خبرونه روښانه ستوري خاص کار د شاعرون ملګری لپاره مختص کړل شوې ده نو تاسو د مو سره رابطه کړلای شئ سای په پټې شلون د نمبر چلیږي کالر تکړلای شئ سای واتس اپ نمبر هشت په دغه پټې باندې نو مو خبرولای شئ سای نو میجو ان شاء الله در دریمي او د تاسو ملګری او مخشي رولي او نړۍ ته وشای د دې فن او د دې کمالات نو چې بل خبرونه او تاسو سره وری تریغه وخت پر خپل قربان وزیر ته ورکې اجازه د خدای په امان.